لكونة بننا راغلي دي لكونة لكونة ما دا سي خاري دا ګول علي دا سي غلي غلي دا کنه دا چې کله سره کارنامو کې دا غلي غلي بیا دې سړي را پتا نه لګیرو یا خو چې درا چارا پنیشمنت را تختې دې یا چې ته جنگ پران دې ورته ټینګ شان چې بلا دا پی کې یرا سره مې غوټه غوټه دې را نه اے نمرا نمرا جی تاسو دا کوم ځای یې قربان خپل کور نه يم اف زه هم کور نه يم کور کوم ځای دې هان کور په امزه کې کې دې خلق پڈی لڑشی اور راشی خو یره جنې دا واه مرګر خو دا دونه اېدا ځشان دونه دغه دې کنه اېجنې اوري وی ایزی پیسا نمبر ورولې غا دی بیا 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 دې تنګي کارونه بدرته کی صحیح دا یا دا هلته لې جوا مننه زی دا ځشان می صحیح دا وی لېګم کام در اولې غا ما پالو کړې پالو کا وای هغه خپل لري زپاره ما مستر اغوان چې دی هغه ما راولېګا اکاونټ راولېګا اوس راولېګا انلاین دته نور نور سپګولن اولې مننه جوني سینز زاکر خان پینځه نور ګلن اولې ګایس کته ورڅ کته نو پخته ټول ها نیمرا تا خو ورته داسې ټوپې چولې د ما د پټو ریکوس ګلن ګلن مې بلیک کړي اے نیمرا تا واده کړي سو واده د واده سوي واده دا له کومه په ټولې ژلو بيبي ها ها ورګه څو اخترم چپ نیمرا واده نه پیژنې بل پیژنې پیسې پیژنې واده مې رمن تر کې پیژنې او بل پیژنم یا دکو یاره منم د ګلالۍ دا سينه را خور دل لار چاله ورکی توبه ا دینه په ټیپو کې لایو شیر کې مړی ا دینه نو سو کې ځان پیسې درو لګي پندو زرا ونه ونه نه پیژنې نو ما ته کې پلیو کې ګیپ پلیو نه کوي ګیپ چې تاره پندو زدار لګم نو شپې تا او یازر په کې ټک ټاک ولې ا دینه تا ته ګلاله دشه ا دینه تا ته ګلاله سی وی اورا او ګلاله وای جی منونه پیژنې منونه کور کې مورجان نه تپوس کوي واده چی شي وي زه د کم زینه راغلم ته د واده نه راغلم نوابا مستر اغوان دوه سنگه نه تا دونم ساده نینیم را بچی لگ زان و خیار که خو خیار خو میتا دی زان نکلی جون کرد که بری پرپری نگلی منو سنگه جان ده جان جان خو خیار ده تا وی چه میاش کسو پیره لام بی پایم تا سنگه جان بیجی بچا ویلکم بچا اوکی پستا
نرم الله لا دې تا مال یو ورځ لپاره کوته راکې تا ته زه پستا او کلکه خیم مطلب یوسف قربان دې شم دې ته دې ته پسې دې بل داخل شو بل داخل کې بل داخل کې شابه مننه یوسف اوکې نمره اوکې دا زه ته نمره ته کوم چا ته پری دې ته زی اره هاو مستر افغان نشانه ته له کوکه درکړه لاړم लाड़े ओ लापिस गेम ना के सर तो बोरिंग नहीं एदी सर रानी की आवाज ये जी ने एडी तो दी की वर्ण से हाया वेलकम और सही था ये आवाज मैं अपना टिकटॉक सारा सारा फेसबुक गेम कर दे फेसबुक हां तू बता लो फेसबुक से उसको ते नहीं उसके अगोड़े खलक ते पर की वी नहीं तब यूज के हां ओदरे तो सॉन्ग लगम सॉन्ग मला खुदा तो कर सॉन्ग मंग सरम यूट्यूब ओडेट असता येरोरा जवेम जसादेन दाखो पसादो कितले दारदे ये